تاسو پاکستان سټاک ایکسچینج کې په کومو طریقو باندې پیسې ګټلی شئ. زه یم عمر خان اغاخیل، تاسو ګورئ psxwithumar. نننی لیکچر کې موږ یو دوه ټایپ ډسکس کوو. کوم psx کې تاسو کوم دوه طریقو باندې پیسې ګټلی شئ. دې کې موږ سره پهلنی ده ډیویډنډ. ډیویډنډ بیسیکلي موږ سره یو کمپنۍ پروفیټ وکړي او هغې نه چې حصه راوالي هغه خپل شیر هولډر ته ورکړي. ته کمپنۍ کې سرمایه کاري کوې، انویسټمنټ کوې، نو ته هغې شیرز واخلې، کمپنۍ چې کوم پروفیټ جنریټ کړي نو هغې نه تا ته حصه درکړي، هغې ته موږ ته وایي ډیویډنډ. ډیویډنډ موږ سره څلور قسمونه دي. یو ته وایي کیش ډیویډنډ. کیش ډیویډنډ موږ سره هغه وي یو کمپنۍ ډیویډنډ اناؤنس کی او هغه ډایرکټ پیسې تا اکاؤنٹ ته راواچوي. تا کوم اکاؤنٹ باندې رجسټر کړی وي خپل بروکر سره، نو هغې باندې تا ته ډایرکټ اکاؤنٹ ته پیسې راشي، هغې ته موږ ته وایي کیش ډیویډنډ. دویم قسم موږ سره ده بونس شیر یا شیر ډیویډنډ هم ورته وایي. شیر ډیویډنډ یو کمپنۍ کې تا انویسټمنټ کړی، تا پکې لس شیرز اخیستي، کمپنۍ وایي موږ به هر لس شیر پسې دوه شیر بونس ورکوو. نو هغه دوه شیر تا ته بونس درکړي، تا سره 12 شیر دي. تا کمپنۍ کې چې کوم شیر اخیستي هغه لس، خو دا دوه شیر تا ته بونس درکړي یا 3 شیر درکړي، 5 شیر درکړي، نو دې ته موږ شیر بونس وایو. دریم قسم موږ سره ده interim dividend. interim dividend موږ سره کال په مینځ کې وي. یو کمپنۍ خپل ریزلټ اناؤنس کړي، کوارټر یا هاف ایئر، نو هغې کې چې کوم هغه ډیویډنډ ورکوي هغې ته موږ وایو interim dividend. کوم څه مډ ایئر. کوم چې موږ سره کال په مینځ کې وي. څلورم موږ سره ده فاینل ډیویډنډ. فاینل ډیویډنډ موږ سره بیسیکلی کال په آخر کې وي، ایئر اینڈ. دا موږ سره کال په آخر کې وي. کمپنۍ کال آخر کې حساب وکړي او خپل ریزلټ اناؤنس کړي، هغې کې چې کوم ډیویډنډ ورکوي هغې ته موږ وایو فاینل ډیویډنډ یا ایئر اینڈ ډیویډنډ. دا موږ سره ډیویډنډ اقسام وو. یو کمپنۍ کې فار ایگزامپل تا انویسټمنټ وکړو، هغې کې تا 100 شیرز واخیستل، کمپنۍ اناؤنسمنټ وکړو چې یاره موږ به 2 روپۍ پر شیر ډیویډنډ ورکوو کیش. دې 100 شیرز ته ایستي دي، نو دا ملټیپلای بائی 2 کړه، نو 200 روپۍ راځي موږ سره. دا 200 روپۍ چې دې ته کیش ډیویډنډ وایي، دا به ستا اکاؤنٹ ته راځي ډایرکټ، نو دې ته کیش ډیویډنډ وایي. موږ سره کوم دویم ټایپ ته هغې ته وایي کیپیټل گین. کیپیټل گین بیسیکلی موږ سره شیر پرایس چې کوم بر وخیږي هغې ته موږ وایو کیپیټل گین. کیپیټل گین فار ایگزامپل تا یو کمپنۍ کې شیرز واخیستل 100 روپۍ او هغه دا شیر دی نه 120 ته لاړل، نو کوم چې دا 20 روپۍ دي که نه دا ستا ګټه ده، دې ته موږ وایو کیپیټل گین. کوم چې دا شیر پرایس بر خیږي دې ته موږ کوم دې نه چې کوم پروفیټ راځي دې ته کیپیټل گین وایي. یو کمپنۍ کې تا شیرز واخیستل 100 روپۍ او هغه دا دې نه راغلی 90 روپۍ، نو کوم چې دا 10 روپۍ ارزانه شو که نه دې ته وایي کیپیټل لاس. دا بر وخې دې ته کیپیټل گین وایي. د شیر پرایس خپل ویلیو نه کوم تا انویسټمنټ کړی هغې نه لاندې راشي، نو دې ته موږ وایو کیپیټل لاس. 90 روپۍ ته راغلی، نو کوم چې هغه 10 روپۍ دي نو هغه ستا تاوان شو، دې ته وایي کیپیټل لاس. کیپیټل گین موږ سره دوه قسمونه دي.
یو ته وایي شورت ټرم کیپټل ګین، یو ته وایي لانګ ټرم کیپټل ګین. شورت ټرم موږ سره بیسیکلی بعضې خلک پکې ټریډینګ کوي او بعضې خلک پکې سوینګ ټریډینګ کوي. نو هغې نه چې کوم کیپټل ګین موږ سره راځي هغې ته وایي شورت ټرم کیپټل ګین. ډے ټریډینګ اور سوینګ ټریډینګ. ډے ټریډینګ موږ سره وایي موږ تېرو لیکچرو کې مې ویلی وو ته په شیرز واخلې او په سیم ډے واپس خرڅ کړي ته موږ وایو ډے ټریډینګ. کوم چې موږ سره سوینګ ټریډینګ وي نو دا موږ سره 2 ورځو نه واله تر 4 هفتو پورې وي. دا موږ سره سوینګ ټریډینګ وایي دې ته. نو دې نه چې کوم منافع حاصلېږي یا تاوان کېږي نو دې ته موږ شورت ټرم ګین او شورت ټرم لاس وایو. دویم قسم موږ سره دا لانګ ټرم کیپټل ګین. کیپټل ګین لانګ ټرم موږ سره راوي چې ته یو میاشت نه زیات یو شیرز وساتې ځان سره. بیا موږ سره وي شورت ټرم انویسټمنټ یا لانګ ټرم انویسټمنټ دی یا لانګ ټرم انویسټمنټ. نو کوم چې شورت ټرم موږ سره وي هغه موږ سره بیسیکلی 6 میاشتو پورې وي. ته یو شیرز کمپنۍ کې شیرز واخلې انویسټمنټ وکړي هغه ته یو میاشت نه واله تر 6 میاشتو پورې هولډ کړي او هغې نه چې کوم ګټه حاصلېږي هغې سره موږ وایي لانګ ټرم کیپټل ګین یا لانګ چې کوم موږ سره وي لانګ ټرم انویسټمنټ. تا یو کمپنۍ کې انویسټمنټ وکړو شیر ته واخیستی هغه ته 6 میاشتو نه زیاده زاید تاسو ځان سره خپل کېښودل اکاونټ کې نو هغې باندې چې کوم ګټه اخلې نو هغه موږ سره لانګ ټرم کیپټل ګین راځي. کوم چې 6 میاشتو نه 6 منت نه واله او څونه چې بس تا ځان سره کېښودي دې سره موږ وایو لانګ ټرم انویسټمنټ. دا د دې کیپټل ګین موږ سره 2 ټایپ دي شورت ټرم او لانګ ټرم. داسې موږ سره کیپټل لاس هم دغه 2 ټایپ دي. کوم چې موږ سره راځي شورت ټرم لاس او لانګ ټرم لاس. شورت ټرم لاس هغې ته وایي چې کوم کې موږ سره شورت ټرم لاس چې ته یو ورځ کې شی واخیسته په هماغه ورځ یې خرڅ کړو یعنې په ګټه خرڅ کړې ده ګټه باندې خرڅ هغې ته کیپټل ګین وایي او چې په تاوان یې خرڅوي هغې ته کیپټل لاس وایي. کیپټل لاس. نو یو کمپنۍ کې تا شیرز واخیستل 100 روپۍ او هغې شیر ویلیو 90 ته راغله کوم چې دا 10 روپۍ دي که نه دا ستا تاوان ده نو دې ته کیپټل لاس وایي. دا موږ سره کوم چې لانګ ټرم لاس में रानी लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस. लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस के मंग सर दगे कम से तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट की कम से मंग सर यो मियास नवाला शवन्या से पूरी कम से तारीख के तावानो के मांगे समझ सवाई लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस या कम से तो डेवरा फॉर इन्वेस्टमेंट करे 6 मंथ नवाला तर सो से ता सर शेयर दिसान सर के खो यो काल 2 काला نو دې ته موږ کوم چې هغې کې ته تاوان کوې نو هغې ته وایي لانګ ټرم کیپټل لاس. دا زموږ نننی لیکچر و. تاسو څه سوالات دي موږ دا کمنټ کې کولی شئ. چا زړې لیکچر یې نه وي کتلي نو هغه سټارټ نه لیکچر 1 نه شروع کړي نو انشاءالله سټیپ بای سټیپ به په دې مکمل کورس باندې هغه پوه شي. بعضې خلک وي چې هغه لیکچر 3 وګوري بیا پکې لیکچر 6 وګوري بیا لیکچر 1 وګوري نو هغې ترتیب ټول ګډوډ وي هغه د یو شی هم په سمجھ کې نه راځي. نو تاسو ته پکار ده چې بیسیک لیکچر 1 نه شروع کړئ انشاءالله تاسو به د هر څه باندې ښه ارامۍ سره پوه شئ. والسلام.